بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران دوستانو. ګران دوستانو، هیله مند یم چې ټول جوړ او روغ یاست. ښه ګران دوستانو، د کتاب یوه صفحه درس ته په خیر راغلاست. دوستانو، د دې کورس یا د دې ویډیوګانو نوم ما پې کېښودو چې د کتاب یوه صفحه درس ته په خیر راغلاست. دا په دې خاطر دوستانو چې یو څه ملګري دي چې د پښتو درسونو غوښتنه کوي. البته دوستانو، ما سره نور داسې ډیر څه نشته دي، خو ما د افغانستان د مکتب دغه کتابونه چې کوم دي، د دغو نه مې دا پښتو کتابونه انتخاب کړه. نو ما ویلې چې کله مې وسوه نو زه به یوه یوه صفحه درس ترېنه جوړومه. نو په دې خاطر یا په دې اساس ما د دې کورس یا د دې ویډیوګانو نوم کېښود، د کتاب یوه صفحه درس ته په خیر راغلاست. ښه دوستانو، خبرې زیاتې دي چې درسره وکړمه، خو هسې چټي د زموږ او ستاسې وخت ضایع کیږي. خو زه به دغونه درته ووایم چې په د هر یو لغت یا د هر یو هغه نوم چې مثلا په ګرامري ټکي کې یا په ګرامري یا د ادبیاتو په لهجه باندې استعمال شوی ده، هغه په روانه صفحه کې د هغه جواب شته ده. خو د بیلګې په توګه چې بعضی دغه کتاب کې یا په دغه خطونو کې چې کوم یو شی لکه په بله لهجه ویل شوی، تر کوم ځایه پورې چې د زما پوهه ده یا ماته معلومات دی، زه هغه درته د هغه یادونه درته کوم. او چې بیا نه پوهیږم نو د هغه مخکې د مخکې نه دسکه بخښنه غواړم. هیله مند یم دوستانو چې راسره همغږي یی. اوس به د خیر سره شروع وکړو. ښه، دا کتاب د پنځم ټولګی یا د پنځم صنف کتاب دی او لومړی درس لوست دی، یا په بله اصطلاح لومړی درس دی، او لومړی درس چې دی هم دی. ښه، مخکې دلته وایي چې موخه د متن لوستل لیکل، د حمد په اړه معلومات ورکول، او په شعر کې د نویو کلمو په معنا پوهیدل دي. ښه دوستانو، د زموږ په لهجه باندې څنګه وایي د نوو کلمو په معنا پوهیدل، یعنی دا غونډه نه صرف دغه ځای کې دغه یوه یې لرې کیږي، لکه داسې کیږي. د بیلګې په توګه دغه کتاب ته دغې صفحې ته ګورئ، دغلته دا داسې راځي د نوو، د نوو دغسې راځي. خو هلته لیکل شوي داسې دي چې د نویو، یعنی داسې لیکل شوي دي. صحیح ده، نور څه هر څه پکې نشته ده. هیله مند یم دوستانو پوه شوي یې. ښه، د دې نه دا خواته دلته ښکته وایي چې هڅوونکې پوښتنې، یعنی دلته دوه دانې پوښتنې دي یا دوه سوالونه دي. نو د دې په اړه باندې وایي چې هڅوونکې پوښتنې، دلته وایي ویلی شئ چې په حمد کې د چا صفت او ستاینه کیږي. دویمه پوښتنه ده، وایي چې تاسې د لوی خدای جل جلاله د قدرت د نښو نښانو بیلګې ووایئ. ښه، اوس دلته یوه بله خبره مخې ته راغله، هغه دا چې ګورې دوستان، دلته وایي چې ووایئ، کنه که چیرې ووایئ د دې مقصدی، نو دغه ځای کې دا د سوالیې علامه نه اخلي، دغه ځای کې یو ټکی اخلي. لکه د خارجانو یا د انګریزانو په ژبه باندې ډاډ ورته وایي، او د زموږ او ستاسې په ژبه ټکی ورته وایي. صحیح شو. او که چیرې دا مقصد وي چې مثلا تاسې د لوی خدای جل جلاله د قدرت د نښو نښانو بیلګې وایئ، که نه، نو بیا صحیح ده، دا د سوالیې علامه بیا په ځای ده. خو خیر، به هر حال اوس لاندې راکوزیږو چې دلته په دې لاندې ځای کې څه وایي. دلته وایي تو چې دا مګک پې ودروم. ښه دوستانو، زه چې کله دا خبرو کې درېږم، په دې خاطر ګوري دغه مګک ته ګوري، د مګک نه یو سوک جوړیږي په بعضې وخت کې، ځکه چې دا د پی ډي اف کتاب ده. نو زه کوشش کوم چې دا خط دغسې شي چې دا وګوره، دا اوس ترېنه لاس جوړ شي. نه، زه بیا دلته په دې خط باندې چې دا درومه، دا په دې خاطر چې هغه هغه شي دغسې چې په قرار باندې درته دغسې خط راکش کړمه، چې زه په کوم ځای کې لګیا یمه چې بعضې دوستان چې په پښتو لوست باندې نه پوهیږي، چې هغوی ته معلومات دي، دغه ځای نه دا خبره شروع ده. ښه، په دې ځای کې دلته وایو چې په نامه د هغه خدای مې دا بیان دی،
چې یو نوم یې په نومونو کې سبحان دی، هم بادشاه دی د جمله و بادشاهانو، هم د هر یو سلطان په سر سلطان دی. هغه کار چې و هر چا وته مشکل دی، هغه کار وړه و ده وته آسان دی. څوک افتاب شی پر اسمان راخیژولی، د افتاب راخیژولی پر اسمان دی. څوک د لمر پر مخ حجاب شی غوړولی، د پټ کړی لمر په ابر کې پنهان دی. صحیح شو؟ او دا هم چې د عبدالرحمن بابا ویلی. یا دوستانو، په دې شعر کې چې دلته دننه کوم بعضی ټکي راغله چې موږ تاسې هغه په خبرو کې داسې نه استعمالوو، هغه در سره اوس هغه کومه شعر کومه یا په نامه د هغه خدای مې دا بیان دی چې یو نوم یې په نومونو کې سبحان دی، هم بادشاه دی د جمله و بادشاهانو، هم د هر یو سلطان په سر سلطان دی. هغه کار چې و هر چا وته، ګوره دا دغه ځای کې دغه دا وګورئ دوستانو، هغه کار چې و هر موږ او تاسې څه وایي، هغه کار چې و هر چا ته مشکل دی که نه. خو خیر دلته یې دي، دلته څه دونه ډېر فرق پکې نشته، خو دلته دغه نه یې دي چې موږ او تاسې وایي هغه کار چې هر چا ته مشکل دی که نه. نو دلته یې دي و هر چا ته، و هر چا وتم، دغه یو وهر دا یو وو دې ځای کې زیات شوی، او بیا بل وته دلته هغه شوی که نه. موږ تاسې پښتو کې وایو چې هغه کار و هر چا ته هغه کار چې هر چا ته مشکل دی، هغه کار ده ته آسان دی. ځکه دلته خبره معلومه ده که نه، چې د الله جل جلاله په باره کې دا هم دی. خو خیر بهرحال زما دا دی یو ټکی. دویمه خبره دلته چې په دې ځای کې بل وایي هغه کار موږ او تاسې وایي و ده ته آسان دی که نه. دلته وایي هغه کار واړه و ده وته آسان دی. یعنی د زما مقصد د خبرې دا نه ده چې زه په کتاب نیوکه وکړم، د زما خبره مقصد د زما د خبرې مقصد دا دی چې زه تاسې ته ووایم چې کتاب کې لږه په ګرامري یا هغه ادبیات استعمال شوي دي، نو موږ او تاسې ته د تلفظ یا د ویلو په لهجه لږ مشکلېږي. خو هیله مند یم دوستانو چې تاسې هم پوه شئ، ځکه زه کتاب نشم کولی چې بدل یې کړم درته. او زه د خپل زموږ چې کومه لهجه ده زه هغه درته وایم چې موږ یې دغسې وایو. هغه موږ داسې وایو هغه کار ده ته آسان دی. صحیح شو؟ یا دلته بل ټکی، دغه بل ټکی دا ده چې زموږ په لهجه کې څنګه وایي راخیژولی، یعنی د دغې خې په ځای باندې تو د علامه پکې څنګه ودرېده. یا دغه ځکه نه یا زه خیر بهرحال دوستانو، دغلته دغه خې چې کومه ده د دغې په ځای باندې جیم راځي، دغه ژې لرې کېږي، ژې چې لرې شوه بیا دغه وو راځي، دغلته د دغه یې سره نښلي. البته ورته درېږه دغلته په دې غغه کې درته ولیکم، دغسې راځي را خې جولی. دوستانو زما کیبورډ چې ده انګلیش ده، نو په دغه خاطر باندې لږ هغه د راخیه جولی داسې راځي، راخیه جولی دغسې راځي. ښه، نو هیله مند یم دوستانو پوه شوي یې. نو دلته راخیه جولی، خیه جولی یعنی د جیم په ځای باندې چې شی اخیستی دلته ژې اخیستې ده. بهرحال دا د کتاب لهجه چې چا لیکلې ده هغه دا د هغه هغه ده. دویمه خبره دلته دا ده چې دا دغلته چې دا حجاب او دا شینه استعمال شوي د دې او معنا په پښتو کې په بله راروانه صفحه کې شته دي، او دغه ابر چې کوم ده دا پنهان دا هم په راروانه صفحه کې شته. خو خیر اوس د نن دپاره همدا یوه صفحه درس کافي و. نو دوستانو هیله مند یم چې
یو څومتی نه حاصل کړي در روان در سپورم دوستانو په پاک رب باندې سپارم. دم سات د الله په امان.